خلقو تاسو حضرت عیسیٰ علیہ السلام تا معبود ہوئے او کارساز ہوئے داغن اخبل حجتون غوڑے نوراشی دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام تقریر ہو رہے اغه پخپل محتاج دی اللہ تا او اغه اللہ دا یوالی او دا بندگی دعوت ورکی قوم تا اغه پخپل وی جفا بدوه دا اللہ بندگی ہوکے زکا عیسیٰ علیہ السلام تقریر رہا ہے ان اللہ ربی و ربکم فعبدو زما استاسو پالن کے واللہ دے داغ بندگیوں کے اغیو گنے ہم تکنی غلار دا اللہ پاک بندگی کول یک تنہا دا اللہ بندگی کول صحیح لارا او نی غلارا تقر فعبدوه داغ بندگیوں کے او داغ تاسو دا پتہ رکھنا چاہے عبادت سے شید عبادت سے کوئی عبادت دریو سیزونوں نے جوڑ شوئے اولنے سیز دے امید تمجور تو دویم سیز دے محبت او دریم سیز دے عبادت چی جوڑ شوئے نواغا دسن دے خوف او دیری ندے ماندا شوا حضرت عیسیٰ علیہ السلام تقریر مطلب امدار ہے جفا بدوہ اے خلق دنیا والا تم بد اللہ نہ کوئی د اللہ نہ سوا د بل چانہ و تم نہ کوئی یر بد اللہ نہ کوئی د اللہ نہ سوا بل چانہ بیر نہ کوئی او محبت باللہ سر ساتے کم محبت چی اللہ سر پکار دے ہگا محبت مخلوق سر مہ کوئی زکا خونن کا تاسو خیال وقت مونگ لزمون عبادت خوان نہ راکے مونگ لخوان منگوے جو خدا پاکا شدا امام دا صورت لن کے زر زر منزو کے اکثر موی نو کنا شاید ٹول بسیجدہ پراتی امام بروانا تائبی ہے نن منگا مسلمانانو تزمگا عبادتونو خوان نراکی پاگی کے منگتا لذت و خوان نملاوی اصل وجہ ہم دا چا عبادت ددریو سیزونو ندے دا کم کم ندے دا امید نا چی امید بد اللہ نہ ساتے تما امید بد اللہ نہ ساتے او دویم سیز چی محبت بد اللہ سر ساتے او یر بد اللہ نہ ساتے کنا چی دا دری سیزونا یو دیشی دیتا عبادت ہوئی دیتا سوئی عبادت ہوئی نو آخو بلا خبروا چی صحابہ کرام با ولاڑو مانزت با ولاڑو بچا بسحر بام ہوئے اچھا بطول اشپکی دا قرآن کریم تلاوت بطول قرآن دیا اور اول کر منتدا ناشنا اخکاری خدا ناشنا ندے زکا کلچی دا انسان دا چانا تموی کنا تم حقا در تا ولاڑوی کہ سحر ما خام پوری ودرگی خدا سڑے پستڑی والی پوی کی کہ تاسو خیال وقت دی دفتر و تس خلق زیکت ناگرہ دفتر تلاڑ بارداسی و سلور سو کسان اللہ لگی دلی تم ایوی چیز ماشن اختکار تو جوڑی گی پا دی تم که دی دا سحر نو تر مسبقنا پوری ولاڑی خون خلی دا زانا پاکی و پروائی نہیں ہوئی گی گنا مونگ چی منز کون زمون خودتم دا اللہ ننشتی گنا خیال دی دے کہ مونگا دری رکاتے ہو کہ سلور رکو دروازی دا چوز رست سوچ کو چو خدای سوک دی کری چی سنگا چلی ہو چی رکون دی کری دا ہو کنا سجدہ میں وکڑا ہو کنا اولی تم نشتی دا اللہ نے او که منز نکو شرمی و خلق وی چلکا دا فلان کی زامن دی یا فلان کی دی منز نکے منگا منزم پختو تاڑا والے ملک دا پختو دی او دیما خبر دادا چکن پا عبادت کی دننا محبت نوی عبادت بیا خون نرا کی گر خیالم دے زکا چکن چاسر دا انسان محبت وی دا غسر خبر اترو کی او دا غسر پناس تک بٹائم اڑاولو کی انسان بور کی نہ بور کی گی نا اس کلم نہ بور کی گی تو کہ زمانگ اللہ سر محبت ہوئے او حقیقی محبت ہوئے بیا خوب منطول ناسو اللہ کتاب تب ناسو اللہ کتاب باوری دے گا او که زمون داتم وی چې قرآن کریم پروز د قیامت کې به خلکو سفارش کې شفاعت وکړي
او قرآن کریم په قبر کې دننه د انسان ملګری وي او محشر میدان کې په قرآن کریم د انسان ملګری وي او دا هغه سفارش دی او دا هغه وکیل چې د وکالت همیشه بروي قرآن کریم هغه وکیل له پروز د قیامت کې چې د وکالت منل شوی دی او قبول کړل شوی دی نو کچری داسې محبت زموږ د الله د کور سره وي عبادت سره وي الله کتاب سره وي موږ بیا نه بور کېدو کړه او کچری ير زموږ د الله نه وي نو بهر حال نو حضرت عیسی علیہ السلام د تقریر خلاصه دا شوا دا رد په عیسایت باندې عیسایان وایي چې عیسی علیہ السلام د الہ د معبود دی الله پاک وی د عیسی علیہ السلام تقریر راغی ان الله ربي وربكم فاعبدوه بیشک الله تعالی ربي زما پالون کې او تاسو پالون کې فاعبدوه دا بندگی او کې تم دا نو کې محبت دا سره کې ير دا نو کې بغیر د اسباب هذا صراط مستقيم دا لار نیغلا نیغلا دا چې بس یو الله دی رانی ولې په یو الله دې بروسې بس دا نیغلا دا او کچری الله باندې بروسه نه تم نه ير نه بس بیا انسان پسې د لار نه پکګو لار وسري فلما احس عيسى منهم الكفر وزد عيسى عليه السلام عاجزي ذکر کوي او کمزوري بیانوي چې تاسو خداغه نه حاجتونه غواړئ او تاسو د حضرت عیسی علیہ السلام خپل الہ او معبود ګڼئ کم بخت خلکو هغه په خپل چغي وي چې